دس دس کریم مبارک دس کریم مبارک دا تنگی کارخانه کې گیر شو او چې دا سه ځوانان زمون په وطن کې ایماندار نه ان شاء الله دا غلط کار وسوب نشي کولی او چې دا سه ځوانانی د دوی تندخ کولولو قابل دي دا بیان موږ ته باندې په زور غنور نه خو په خوشاله دا ما د خپل جذبې نه وکړو چې زمون ماشومان ټول خراب کړي او دا غلط کار وکړي چې دا دونه قرباني ورکړه ته پوسه دا عوام وکړو چرازو زکام او تبی ودا مرزو لدی دل سوال مرزو نہ دو نو لگی دل دل راس ما شومان تو قسم دے منگا پر یو ما شوم ڈاکٹر لبوت دی انجیکشن او پاؤڈر رست نے او دغه دروازه تے 3000 روپے یو ڈاکٹر علی بالکل ہم دا قشیر او ما شومان دو نو دغه شو بس کو نہ غنم غلی او دقه پی کی دی زر زر فارق کما یار بچ دا و تا تلگ را دیا استاد تم آگا سے ہٹا اوڑا یار آگا سے ہٹا اچھا برا ورو پہ جان بس داس یہ ہاں عدنانا عدنانا عدنان برا ورو پہ جان دیکھا اس ٹھیک تھے صحیح ملتا